شوقي سره دا غوي بری دوه شیرو باندې بلنه ورکوم خیر که غریبی می دا په خېټه باندې وګیم یم مازیګری له ټول گذر په بیا اخلم څنګه می جونګړی له دوران چتر آباد کما زب خپل ځنګل کې خپل نختر په بیا اخلم په دې شیرو بلنه ورکوم شوقي عثمانخیل سره تجربه تاسو خپل سلام تاسو په کوم څه باندې السلام علیکم السلام علیکم لکا پستا لکا بادام ذائقہ زیڑ مازیگر استاد بام ذائقہ دا دا مذہب دا بازار غٹ سوداگر خرسوی تشا دا اسلام ذائقہ رسول شیرن نور دی کی ترسو پوری الس زما برباد بھی کی ترسو پوری الس زما برباد وی وقت استا در قصہ بزما یاد وی او پختنا مور ببی برا پیغل کونڈا چی دزمکی پسر دارنگ جہاد وی او کزما د اولس خور ذهن را ټول شو بیا د وخت د اسرائیل لاس کی آزاد وی یو زور غزل دے را کا ساقی جام د وخت د سرنا زخو یم بدنام دا وخت د سرنا راک ساکی جام دا وخت د سرنا زخو یم بدنام دا وخت د سرنا او نوینی انجام دا وخت د سرنا روند زما قام دا وخت د سرنا او وی د ازادی د خوند څخه خبر وی د ازادۍ د خوند څخه خبر څوک چې وي غلام د وخت د سره نه او دواړه د ژوندون د لار ملګری دي اور او زما ګام د وخت د سره نه دواړه د ژوندون د لار ملګری دي اور او زما ګام د وخت د سره نه او ستا پسر جانانه ستا د ټول کلي کوم احترام د وخت د سره نه او مونږ باندې شوګیره د غربت په نوم پروت یو الزام د وخت د سره نه یو غزل دی قلم خپلول غواړي او وسلې ختمول غواړي د وینو د باران د غشېبې ختمول غواړي وږمې خورول غواړي حدیثې ختمول غواړي د ژوند د قاتلانو ارادې ختمول غواړي د امن داویدارو د مذهب بنیاد پرستو د خپل مذهب دننه د جګړې ختمول غواړي او د سر د کټېدلو خو بس یوه کعبه پوره ده پزمکه د خورې ورې کعبې ختمول غواړي
the sir the katedalu obas yuka bakurada was makada wale wale kabe khatmawal wali او زمون د وینو رنگ د موجود په هر خخته زمون د وینو رنگ د موجود په هر خخته د غټو غټو خلکو د بنگلې ختمول غواړي او تندی چې دریا په سجدو تور ساتي ملګرو تندی چې دریا په سجدو تور ساتي ملګرو دغه بزرگان او د سجدې ختمول غواړي او کوم خلک چې جنت ته نن په لنډو لارو ځغلي کوم خلق چې جنت ته نن په لنډ ډالر وزغلي د داسې جنتیانو نظریې ختمول غواړي او رڼا رڼا وطن مو د تیارو په غېږ کې ډوب دی رڼا رڼا وطن مو د تیارو په غېږ کې ډوب دی رڼا راوستل غواړي او تیارې ختمول غواړي شوګیرا د جنت جنت وطن د سردرونه شوګیرا د جنت جنت وطن د سردرونه دوزخ دوزخ تصویر او سری دمبې ختمول غواړي ڈائریکٹر آپ پرتبہ ماڈر اسکول اینکالت لائق زادہ صاحب دا طربہ شمال صاحب تا پخوندور نظر ماندی 1000 روپئے نقد انعام شمال صاحب تبارا اور دن کے ابو راشی اور لائق زادہ صاحب اخبل انعام تلا سکے دیر پختو ادبی ٹولنے ستر سکتر علاؤدین سنگر سے تیرا شستا سر اخبل کلام شریک علاؤدین سنگر سے منظور پدی پر سیت صرف دو کسان پاتی رہے باغے پر بیا انشاءاللہ پخزا دانش تاس نیخ پنیغا با نرازی آتا سبیا اور یہ خیر سلام میلمانو قربانو اور ریدون کو اوائن کو السلام علیکم وای د غزل نه مخکې قیدا خو زه هم د غزل نه مخکې غزل ښکاري لږ نه یم نظر هم لږ کمزورې دی هغه هغه د خپل کالور وجنی مونږ له اور راوړي هغه د خپل کالور وجنی مونږ له اور راوړي ځان پاکوي په مونږ پسې لاسونه تور راوړي هغه د خپل کالور وجنی مونږ له اور راوړي او ځان پاکوي په مونږ پسې لاسونه تور راوړي ځان له سندرې خوښوي ځان له سرود خوښوي ځان له سندرې خوښوي ځان له سرود خوښوي مونږ له د ټول کلي جړا راوړي انګور راوړي زان لسندری خوخوی زان لسرود خوخوی مونگ لد طول کلی جڑا راوڑی انگور راوڑی او دا دی طبیب دغا علاج ساجیبا گونده ده دا دی طبیب دغا علاج ساجیبا گونده ده مالگی اول راوڑی بیا زخم لٹکور راوڑی او زما د غم ساندې هغه څومره پسور اوي زما د غم ساندې هغه څومره پسور اوري
دے خاموشی کے ورلا سمر بلہا شور راوڑی او زما جنت جنت وطن تسپک ناڑوی زما جنت جنت وطن تسپک ناڑوی د خپل وطن خواہش لا سمر بلہا زور راوڑی او د جانان مینا د غماز نہ پیرزوگی بما د جانان مینا د غماز نہ پیرزوگی بما مال تہمت راوڑی پما پسی پیغور راوڑی او چپ محفل کے رات نیخ پنیغ نہ راگوری چپ محفل کے رات نیخ پنیغ نہ راگوری سنگر زڑل میں بلہا شکن نور راوڑی ڈیر ڈیر وا وا مکوی ما چې جرگا جرگا کول ما پورے خلکو خندل ما چې جرگا جرگا کول ما پورے خلکو خندل ما پختانه را یو کول ما پورے خلکو خندل د وخت هغه ستم زمان ہڈو نہ ہیریگی د وخت آغا ستم زمان ہڈو نہ ہیریگی ما پسلگو سلگو جڑل ما پورے خلکو خاندل او ما ویل مکوی پختون لٹوپک مور کوی ما ویل مکوی پختون لٹوپک مور کوی ما چ بدا چا تویل ما پورے خلکو خندل او ما ویل دغه می جانان دے دغه ژوند دے زما ما ویل دغه می جانان دے دغه ژوند دے زما ما چ بتا ته در قتل ما پورے خلکو خندل او زد دروغو زد دروغو قسمونو پچل نه پوهیدم ما چې رختیا رختیا ویل ما پورې خلکو خندل ما ویل توفک خرسوم بچو لپر کتاب اخلم ما ویل توفک خرسوم بچو لپی کتاب اخلما ما قلمونا جوڑول ما پور خلقو خندل او سنگرا سنگرا تا میو پلاس نم پا پختو لکلے سنگرا تا میو پلاس نم پا پختو لکلے ما چلا سنخ کلول ما پور خلقو خندل سنگے دیو دانگو پلار تک